أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير ټول سنا ستاینه د هغه خدای لپاره ده چې د آسمانونو او ځمکې هر شی څښتن دی او په آخرت کې هم د همغه لپاره سنا ستاینه ده. هغه د حکمت خاوند او باخبره دی. اعلم ما یلد فی الارض و ما یخرج منها و ما ینزل من السماء و ما یعرج فیها څچه په ځمکه کې ننوځي او څچه له هغې نه راوځي څچه له آسمانه راکوزیږي او څچه ورته خیژي هغه په هر څه باندې پوهیږي هغه ډیر مهربان او بخونکی دی قال الذين كفروا لا تأتين الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين منکران وای قیامت ولی پر مونږ ناراضی وای قسم دای زما په عالم الغیب پروردگار هغه به پر تاسو راش له هغه نه دیو به چری په اندازه کوم شای نه په آسمانونو کې پټ دی او نه په ځمکه کې نه له بچری نه غټ او نه له هغه نه کوچنی هر څه په یو څرګند دفتر کې درج دي یجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم او قیامت به د دې لپاره راشي چې الله هغو خلکو ته مکافات ورکړي چې ایمان یې راوړی دی او غوره عملونه یې کړي دي د هغو لپاره بخښنه ده او غوره روزي الذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم او کوم کسانو چې زموږ د آیاتونو د مغلوبولو لپاره خپل وسه کړې ده د هغو لپاره ډېر ناوړه ډول درناک عذاب دی يرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد ای پیغمبره پوهان ښه پوهیږي څه چې ستا د پروردګار لخوا پر تا نازل کړای شوی دی هغه په ټوله معنا حق دی او د برلاسي او ستایل شوي خدای لاره ښیي قال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد منکران خلکو ته وایي مونږ تاسې ته داسې سړی دروښیو چې خبر درکوي چې کله چې تاسې مړه کیږئ او ستاسې د جسم بڅری بڅری تیت پرک شوی وي په هغه وخت کې به تاسې بیا له نوي سره پیدا کړی شئ ترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد نه ده معلومه چې دغه سړی د الله په نامه دروغ جوړوي او که لیونتوب پرې راغلی دی نه بلکې کوم کسان چې آخرت نه مني هغوی په عذاب کې اخته کیدونکي دي او هم هغوی په ناوړه توګه ګمراه شوي دي فلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب آیا دوی هیڅکله هغه آسمان او ځمکه نه دي لیدلي چې د دوی له وړاندې وروسته څخه راچاپیر شوي دي که مونږ وغواړو نو دوی به په ځمکه کې ننباسو یا به د آسمان څه ټوټې پر دوی راوغورځو
په حقیقت کې په دې کې د هر هغه بنده لپاره یوه نښانه ده چې د خدای خوا ته ورګرځېدونکی وي. لقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. من داود تا لخبل لوري څخه لوی فضل په برخه کړی و. من حکم وکړ چې ای غرونو له هغه سره هماهنګي وکړی او همدغه حکم من مرغانو ته وکړ. من اوسپنه د هغه لپاره پسته کړه له دې لارښوونې سره چې زغرې جوړې کړه. اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا اني بما تعملون بصير. او ده هغو کری په سمه اندازه ای آل داود نیک عملو کری تاسی چی چک ویزه هغه وینم. قل سلیمان الریح غدوها شهر ورواحها شهر واسلنا له عین القطر ومن الجن من یعمل بین یدیه باذن ربه ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. او د سلیمان لپاره مونږ باد مسخر کړ. د سهار او ماښام په محل کې د هغه چلیدل د یوې میاشتې تر مسافې پورې. مونږ د هغه لپاره د ویلې شوو مسو چینو وبهوله او داسې پیریان مو د هغه تابع وګرځول چې د خپل پروردګار په حکم سره یې د هغه په مخکې کار کوو. له هغو نه به چې چا زموږ له حکم نه سرغړاوی کوو په هغه باندې به مونږ په آخرت کې د لمبه شوي اور خوند وڅکو. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. ده هغه لپاره هغه څه هغوی جوړول چې هغه غوښتل. دنګې ودانۍ، تصویرونه، د لویو لویو تالاونو غوندې لګنونه او له خپله ځایه نه خوځېدونکي درانده دیګونه. ای آل داود، عمل وکړئ د شکر په کړنلاره. زما په بندګانو کې بیخي لږ شکر ویستونکي دي. لما قضینا علیه الموت ما دلهم علی موته الا دا فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. بیا کله چې پر سلیمان باندې موږ د مرګ فیصله نافذه کړه نو پیریانو ته د هغه د مرګ معلومات ورکوونکی کوم شی له هغه چینجي نه پرته نه و چې د هغه همسایه خوړله. په دې ډول کله چې سلیمان راولوید نو پیریانو ته دا خبره څرګنده شوه چې که دوی په غیبو باندې پوهیدونکي وای نو د دغه ذلت په عذاب کې به اخته نه و پاتې شوي. لقد كان لسبئ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. د سبا د قوم لپاره د هغو په همغه خپل استوګنځي کې یوه نښانه موجوده وه. دوه باغونه ښي او کیڼ لوري ته. دوی ته وویل شول د خپل پروردګار در کړي روزي خوری او د هغه شکر ادا کوي. دا هیواد دی غوره او ستره او پروردګار دی بخونکی. اعرضوا فارسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي اكل خمط واكل وشيء من سدر قليل. مگر هغوی له حق څخه مخ واړه او په پای کې مونږ پر هغو باندې نړوونکی سیلاب ولیږي.
او د هغو د مخکنی دو باغونو په ځای مو دوه نور باغونه ورکړل چې په هغو کې ترخې کرغیړنې میوې او د غزو ونې وي او یو څه لږ غوندې د صدر ونې. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. داود حقود كفر بدلا چه من حقود ورکلا اولنا شكر انسانانو پرت من دغس بدلا بلچات نورکو. جعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. او موږ د هغو او هغو سیمو تر منځه چې موږ هغو ته برکت په برخه کړی و ښکاره کلي میشته کړي وو او په هغو کې مو د سفر مسافې له یو اندازې سره ټاکلې وي. په دغو لارو کې شپه ورځ وګرځئ راوګرځئ له پوره امن سره. قالوا ربنا باعد بين اسفارنا وظلموا انفسهم فجعلناهم احاديث ومزقناهم كل ممزق ان في ذلك لآيات لكل صبار شكور. مگر هغوی وویل ای زموږ پروردګارا زموږ د سفر مسافې اوږدې کړه هغوی پر خپل ځان په خپله ظلم وکړ په پای کې موږ هغوی افسانه وګرځوله او هغوی مو بیخي تار په تار کړل. په یقیني ډول په دې کې د هر هغه چا لپاره نښانې دي چې ډېر صبر کوونکی او شکر کوونکی وي. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. ده هغو په باب إبليس خپل ګمان صحیح وموند او هغوی د همغه پیروي وکړه پرته له یوې کوچنۍ ډلې نه چې مؤمنانو. ما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ. ابلیس پر هغو څه برلاسي نه درلوده مگر څه چې وشول هغه له دې کبله وشول چې موږ دا معلومه کړو چې څوک د آخرت منونکی دی او څوک د هغه له پلوه په شک کې غورځېدلی دی. ستا پروردګار په هر څه باندې څارونکی ساتونکی دی. ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. ای پیغمبره دغو مشرکانو ته ووایه چې خپل هغه معبودان وبلئ چې تاسې هغوی له الله نه پرته خپل معبودان انګیری. هغوی نه په آسمانونو کې د یو بڅري په اندازه د کوم شي څښتنان دي نه په ځمکه کې. هغوی د آسمان او ځمکې په ملکیت کې برخواله هم نه دي. له هغو نه هیڅ یو د الله مرستندوی هم نه دی. حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. او ده الله په حضور کې کوم شفاعت هم د چا لپاره ګټور کېدای نه شي پرته له هغه چا چې د هغه لپاره الله د شفاعت اجازه ورکړي وي. ان تر دې پورې چې کله د خلکو له زړونو نه ورخطایي ایسته شي نو هغوی به له سپارښت کوونکو نه پوښتنه وکړي چې ستاسې پروردګار څه ځواب درکړ. هغوی به ووایي چې سم ځواب راکړ شوی دی او هغه لوړ او لوی دی. يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإما أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. ای پیغمبره له دوی نه پوښتنه وکړه څوک تاسې ته له اسمانونو او ځمکې نه روزي درکوي ووایه الله. اوس ارومرو له موږ او تاسې نه یو لوری په سمه لاره ده یا په ښکاره ګمراهۍ کې لوېدلی دی. لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما
ته ووایه کوم قصور چې مونږ کړی وي د هغه څه پوښتنه به له تاسې نه نه وي او څه چې تاسې کوئ د هغه به له موږ نه پوښتنه ونه شي. يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. ووایا زموږ پروردګار به موږ را غونډ کړي بیا به زموږ په منځ کې سمه صحیح پرېکړه وکړي. هغه داسې قوي حاکم دی چې په هر څه باندې پوهیږي. أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم. دوی ته ووایا ما ته لږې را څرګندې کړه چې هغه کومې هستې دي چې تاسې هغوی له هغه سره شریکې کړي دي. هېڅکله نه، د ستر قدرت او حکمت خاوند خو فقط همغه الله دی. ما ارسلناك الا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن اکثر الناس لا يعلمون. او ای پیغمبره، مونږ څه د ټولو انسانانو لپاره زیری ورکوونکی او ویرونکی لیږلی، خو زیاتره خلک نه پوهیږي. یقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقین. دوی تا ته وایي چې هغه یعنی د قیامت وعده به کله ترسره شي که تاسې رښتونی یی. لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. وستاس لپار دي بداس ورزن اتاتا كل شويدا چه ده غيب را تاكي نو تاسي پورا يو ساعت تاخير را وستلي شي او نو پورا يو ساعت مخي توك هغرا وستلي شي. قال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. داغه کافران وایي چې موږ به هیڅکله دا قرآن ونه منو او نه به له ده نه مخکې راغلی کوم کتاب ومنو. کاشکې ته د دوی حال په هغه وخت کې ووینې چې کله دغه ظالمان د خپل پروردګار په حضور کې ولاړ وي، په هغه وخت کې به دوی یو پر بل باندې پړه اچوي. کوم کسان چې په دنیا کې تر فشار لاندې نیول شوي وو، هغوی به تکبر غوره کوونکو ته ووایي چې که تاسې نه وایي نو موږ به مؤمنان شوي وو. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. هغه تکبر کوونکي به دغو مستعظفینو ته ځواب ورکړي، آیا موږ تاسې له هغه هدایت نه منع کړي وی چې تاسې ته راغلی وو؟ نه، بلکې تاسې په خپله مجرمان وی. قال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. هغه مستعظف خلک به دغو تکبر کوونکو ته ووایي، نه بلکې د شپې او ورځې مکاري وه چې تاسې مونږ ته ویل چې مونږ له الله نه منکر شو او نور د هغه شریکانو وانګیرو. په پای کې چې کله دغه خلک عذاب وګوري نو په خپلو زړونو کې به پښیمانه شي او موږ به د دغو منکرانو په غاړو کې توقونه واچوو. آیا د خلکو لپاره له دې نه پرته چې څنګه یې عملونه ووهه هماغسې جزا عمومي بله بدله ورکول کیدی شي؟ وما ارسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون. هیڅ کله داسې نه دي شوي چې مونږ کومې سیمې ته یو خبردارونکی لیږلی وي او د هغې سیمې بډایانو دا نه وي ویلي چې کوم پیغام چې تاسې راوړی دی مونږ هغه نه منو.
قالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين. وی تل هم دا ویل چې موږ له تاسې نه زیات مالونه او اولادونه لرو او موږ هیڅکله سزا موندونکي نه یو. ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر ولکن اکثر الناس لا یعلمون. ای پیغمبره، دوی ته ووایه زما پروردګار چې چاته وغواړي پراخه روزي ورکوي او چاته چې خوښه شي د هغه روزي تنګوي، خو زیاتره خلک د دې په حقیقت نه پوهیږي. وما اموالکم ولا اولادکم بالتي تقربکم عندنا زلفا الا من امن وعمل صالحا فاولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا دا ستاسې شتمني او ستاسې اولادونه نه دي چې تاسې موږ ته نږدې کوي، هو، خو څوک چې ایمان راوړي او ښه عمل وکړي همدغه خلک دي چې د هغو لپاره د هغو د عمل دوه چند مکافات دی، او هغوی به په دنګو او هسکو ماڼیو کې په ډاډیې نه اوسېږي. الذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. پاتش ولا هغه خلق چې زموږ د آیاتونو د مغلوبولو لپاره منډې ترلې کوي، نو هغوی به په عذاب کې اخته وي. إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. ای پیغمبره، دوی ته ووایه زما پروردګار چې له خپلو بندګانو نه چاته اراده وشي پراخه روزي ورکوي او چاته چې وغواړي د هغه روزي تنګوي. څه چې د الله په لاره کې تاسې لګوئ د هغه په ځای همغه تاسې ته نور درکوي، هغه تر ټولو روزي ورکوونکو ښه روزي ورکوونکی دی. يوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. حکم ورځ چې هغه ټول انسانان را غونډ کړي، بیا به له پرښتو نه پوښتنه وکړي، آیا دغو خلکو ستاسې بندګي کوله؟ قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. نو هغوی به ځواب ووایي چې پاک دی ستا ذات، زموږ ارتباط خو له تا سره دی نه له دوی سره، په اصل کې دوی زموږ نه بلکې د جنیاتو عبادت کوو، له دوی نه زیاترو په همغو باندې ایمان راوړی وو. يوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. په هغه ورځ به موږ وایو چې نن له تاسې نه هیڅوک نه چاته ګټه رسولی شي نه زیان، او ظالمانو ته به موږ ووایو چې اوس د هغه دوزخ خوند وڅکئ چې تاسې هغه دروغ ګاڼه. اذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا دوی ته چې کله زموږ څرګند روښانه آیتونه اورول کېږي، نو دوی وایي چې دغه سړی خو فقط دا غواړي چې تاسې له هغو معبودانو نه واړوي چې ستاسې پلار نیکه د هغو عبادت کو، او وایي چې دا قرآن محض له ځانه جوړ شوی دروغ دی.
دغو کافرانو ته چې کله حق راغی نو دوی وویل چې دا خو ښکاره کوړي دي. ما آتیناهم من کتب یدرسونها وما ارسلنا الیهم قبلک من نذیر. په داسې حال کې چې نه مونږ دغو خلکو ته مخکې کوم کتاب ورکړی و چې دوی هغه لوستی وای او نه مو له تا نه مخکې دوی ته کوم ویرونکی لیږلی و. كذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير. لدوين مخي تير شو خلقو ده دروغ و نسبتون كري تا چه منغ حقو تا ور كري و ده هغي ده لسم برخي تا هم دوی ندي رسيده لي. مگر کل چه حقوی زما پیغمبران دروغ جنو گنل نو او گوره چه زما سزا سنگ سخت وا. قل انما اعظكم بواحدة ان تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة ان هو الا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. ای پیغمبره دوی ته ووایه چې زه تاسې ته فقط د یوې خبرې نصیحت کوم، د خدای لپاره تاسې یو یو او دوه دوه یو ځای شئ، خپل ماغزه وجنګوئ او فکر وکړئ ستاسې په ملګري کې کومه داسې خبره ده چې د لیونتوب وي. هغه خو د یو سخت عذاب له راتګ نه مخکې ستاسې متوجه کوونکی دی. دوی ته ووایه که ما له تاسې نه کوم اجر غوښتی وي نو هغه دې همدا تاسې ته مبارک وي. زما اجر خو پر الله دی او هغه په هر څه باندې شاهد دی. ان ربي یقذف بالحق علام الغیوب. دوی ته ووایه زما پروردګار ما ته حق را لیږي او هغه په ټولو پټو حقیقتونو باندې پوهیدونکی دی. جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. ووایا حق راغلی دی او اوس د باطل لپاره هیڅ نشي کیدی. فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. وایه که زه گمراه شوی اوسم نو زما د ګمراهۍ اوبال زما په غاړه دی او که زه په سمه لاره یم نو د هغې وحي په اساس یم چې زما پروردګار یې ماته رالیږي. هغه هر څه اوري او خورا نږدې دی. ولو ترى اذ فزعوا فلا فوت واخذوا من مكان قريب. کاشکې ته دوی په هغه وخت کې وینې چې کله دوی ورخطا شوي او هیڅ چیرته ځان نشي ژغورلی بلکې له ډېر نږدې څخه ونیول شي. قالوا آمنا به وأنا لهم التناوش من مكان بعيد. په هغه وخت کې به دوی وایي چې مونږ پر هغه یعنی قرآن ایمان راوړ په داسې حال کې چې اوس ډېر لرې شوی شی کله په لاس راتلی شي. قد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. له دې نه مخکې دوی کافر شوي وو او بې له تحقیق څخه یې د لرې لرې نه خبرې پیوندولې. حيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. په هغه وخت کې چې دوی د کوم شي هیله کوونکي وي له هغه نه به محروم کړای شي لکه څنګه چې د دوی مخکې هم مسلکان به محروم کړای شوي وي. دوی په ډېر ګمراه کوونکي شک کې لوېدلي دي.